کماله شونډو سرجري کړي دا قدرتي دي مینوالو دا غار څه قدرتي دي نورم خوښه خپله مریم د علي شو شونډي قدرتي داسې دي مننه چای والا زړګي مننه علي شو ګیم یو ګټه ثانک یو بچه ثانک یو بچه غړ غړ دنه ماو بیدا وی تاو بیدا ماو ګټه امیزینګ خوس پنیشمنت کې کنه کې ګوره خلکو سندنګ کولی شو بده خبره یو پر یو نه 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 ظلم دی ګوره خو دې کې په یو ډایمنډ دی دوه ډایمنډ خو ګوره نه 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 جی زدا دی شو قسم دی زبرست راځي زبرست راځم کنه ته راشي اوس خو چې کم دی اوس دې ګیم نه خو بس دا ګیم خو شو درې پیری ګیم شو کنه اوکے رستو کې بیا خلک ډېر فری وی او دې ټایم کې دونه خلک نه فری وی دونه مړه خو خلک صحیح ده څه وکي نو پرابلم بعد کې بګیم خدا خلک مسیجونو جوابونه بیا ډېر سختي کنه یو پک وس مریم پکې بیا ولیکل و علي شو ته وای سر ته کم تیل ورکه پلیز ما ته وای زما د سر ویخته ورځي مریم دا دونه غټ میسج دنیاري کړو درته زه خو تیل نه ورکوم مله تیل نه خامت باندې تیل ډاکټر منه کړی دي د خپل هغه تیل نه ورکوم فرید وی وی علی شو ته وای خیر دې ما تا واده و چې خوند نو قران دې ول علی شو د واده سنټر کلاس کړه تا واده وکي هغه خپل واده نه کړه تا اوس واده وکي هغه خپل واده نه کړي قدیم پنو ملک دې هغه وی علی شو ته وای خیر دې